راجی زویم چې زبا لار شم زبا چې خو یو خبره راته کوم کنه خبره دا ده بچې چې همیشه د پاره رښتیا وایي دروغ مه وایه په رښتیاو کې به دې ګټم یم داجي ویم که دا دنیا ورانیږي او که ابادیږي ګنه داجي دا زما تا سره وعده ده چې رښتیا به ویم دروغ به بالکل نه ویم افرین افرین شاه عباس اوس ورځه چې هر چاته ځم بس دا فکټري ده مونږ سره جوخته بس یوسف پکې خالی دی کنه بس کې دی چې کله دا نوکری ما درک او بالکل ورزا بچې خو انټرویو کې به مرشته وي خو قدر په نوې وې ما ځي کنه د سره می وعده وکا چې عمرشتیا به ويم رشتیا به ويم او رشتیا به ويم زه ورزا السلام علیکم السلام علیکم یالا زما د ازوی په خپل مقصدونو کې کامیاب سړی دا زما سرٹیفیکیٹونه لګی لسم دی په فرست ډیویژن کې پاس کړی قابل ښکار نه دی قابل نه دی زه خو دومره نالایکه مچې دومره نالایکه مګنې چې په ټوله دنیا کې وګرځې کنه نو زما هم بره نالایکه به پیدا نه کړي قسم دي څنګه په فرست ډیویژن کې پاس کړی دا خو چې کله چې ما امتحان ورکولو کنه چې نو د استادانو ډیوټي وګړه په امتحان باندې کنه چې بس استادانو به مې چرګان روړه نو هغه مجي په چرګانو خړو شروع شو او زه مجي په نکړ باندې شروع شو باندې په نکړ مې نه وکړ خو دې راستي کې مې یو پرچم پاس کړ نو دا قسم دي څنګه په فرست ډیویژن کې پاس کړی دا خو چې ما امتحان ورکولو کنه چې نو تا ته په دې چې امتحان کې چې د استادانو ډیوټي وي کنه چې نو په سړي لپاره مې چې بس روزانه به چې چرګان روړه کړي نو هغې به چې په چرګانو خوړو شروع شو کنه چې زه به په نکل شروع شو بدي نو بس د خدای په سره سره مې چې دا ټولې پرتې چې په نکل باندې پاس کړي سپیډ کې څومره دی سپیډ خو مې چې په مزه ځمه کنه چې نو پنځه میله فی ګنټه رفتار سره ځمه چې او چې کله د چانه غلاو کومه کنه چې او منډه وهمه کنه چې نو سل میله فی ګنټه رفتار سره منډه وهمه عمر د څه څه کې تیز روان کړی چې تا د کور مالک دی کوم دی سي ها نو غلب دی غلب غلب خو دې خلون دی ما شوم نه دی ما شوم چې پلا ولا د ټافیو نه پر یو روپې وې کړو او ته وې چې وې دکان نه ځان نه ټافیو دې راځي دا ما شوم نه مې ما غلب پاتې شو دی نو دې څه څه کړی دی ځوان دا ته کومې دې ډېر څه څه کړی دی یو ورځ دې چمتا مينو شو کړی دی نو موږ سره ګوندی دی چې دا غیب مو چې چل پټ کړی دا چې په دې بارو کې ما دا چل مې ورو ما دا ګوندی او نه ورته کړی ما دا ګوندی نه چل مې چې پټ کړی ونه شي او په دې کې پوه ها دا دا کتل چل ګو غلم دی ما چې دا دا بیر فضل سره ونه پسا پسا اوس کې پولیس ته ما دا کوم او سره باندې کې باسه زه په خپل دې ځای کې ستاسو شانې زلمه څنګه ساتم چې هغه غلم نیږي کې سره چې خو نشته نه تا ټولې کنه زه ته روح نه تنه لري السلام علیکم داجی وعلیکم السلام راغ زویا او داجی نو کا شوې نه دا ولی نو تا را تنه چې رښتیا وایې رښتیا وایې نو رښتیا دا حالی کنه خدای راستی دومره بیزتای باندې روشللم چې حق پېتم هر څه چې دی بچې کرا خو رښتیا وایې کچې مانم ډېر ګناو نشي وې خو اوس رښتیا وایې ما څومره په سکون کې خدا سے چل دے داجی زما لکار دے خداونی سا یہ عمر کرے میں داغا سا ملاوی دے زور شبا چے خوب وقت رازا خا نا وقت نکی خا السلام علیکم څنګه لګیت طبیعتونه خلک ټیک ټاک
وعليكم السلام شنو لك انا جد قرزنا بس اوس جي د قوم نه روت مجي ما لك بار بچکر ولا قوم مجي ما في غوړ مجي یو ته پوس بدا کوم کی چی نه سلام د پنجاب نه راوسته او دا می د پنجاب نه راوسته بالکل بالکل دا ما چا سلطان رئیس یو فلم کی کچلی خبره کی نوتا کو دل کوم جی جی چې تا له پنځه کمه راځي ته په خولې بار کې چې دا کم بندر رښتیا وي کنه او صحیح سړی وي کنه دته نو کری بالکل نه ملایوي څنګه باندې ملایويږي غم کو ته غم او ستاس په دونه باندې خو ځي کامیاب شې زبات نو کر کوم زه ډیر مننه جی ډیر مهرباني خدای مې عزت وکړه سبا راشه چې زه در سره دفتر تلاشم ګورا کری تر کایو کنا الله دی کامیاب کا الله دی نورم کامیاب کا او پروردگار دی د رشتہ وېدو نورم توفیق تر کی تبه امین امین کا زما د بازار د چکر کوم ورځي جی ورځي زی الله مرسي الله مرسي سره اوسې دی زګه خرا کارو شو وعلیکم السلام ګل بچا صاحب کو درونه مختور شاه کنا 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 سنجا صاحب اخي ما ته په خپل غل راشه تاسو مو کوم کړو زبردر کړو دا یو ځربه نه سما دی لا کې دی دې ته تاسو سره نوکر کا دې خو مخکې مال راغلی او راته وی چې مال سم په نقل مال پاس کړی او غلاګانی مې کړی نو رښتیا مې وی کنه سره دروغ مې نه دی وی ورا داسې څوک نه وي ګل بچا صاحب څومره شریف او ایماندار باندې دی هم دلته په شفارش کې ورته کوم امانی خان دې تاسو چې دې سیو په خبره خاندار نه کنه دې وي ایماندار او شریف نو دته څه پته ده چې تاسو مو ایماندار او څومره شریف دې نو دا خو ما ته پته ده کنه ایمان سره وایې تا دې خودي میته رو پته څومره پوکس او ټول باندې دې کټه ده هغه یو خلیته ده ورته ده په نوم اخرى کتم نو دا څوک دا هغه پلان په حوالات کې بند نه ها یعنی دا څوک خاص دی خبره ولا صحیح خبره دې کوم ډیجیټل نو په کوټ خو دې کته نو دې کته دا خو ته کوم جو دې کته ته څه خبره چې دا ایماندار دی او ایماندار نه دی دا خو ما ته پته نه کړه ورسې دا دې غریبانو دې دا دې سمکې دې ولې دې خدای راځي دا هغه حرام خور دی شکر دے مالدار رہی دمرا خستا کورم دے یو نوکر ولے نہ ساتے آنکھ نہ ڈیڈی تے سمڈا خبر ولے نہ منی یو نوکر ساتا کنا بگور کنا ممی تا کور پکار نو کولو کولو پس مالا سنو مات شو گورا ما نوکر گورا ما خدا سی نوکر گورا ما جو گل نہیں درو جن نہیں اور رشتیا ہوئی اور دا وقت دیر نہ ہوئی زا ممی اس میں ڈیڈی لکلے ورکا ڈیڈی بھی ہم دس نوکر خوب بتا تو پری ٹولے دنیا کی ملاو نشی گورما نوکر گورما کمیلو شو نو ڈیرا خدا او کمیلو نشو نو بیا نو بیا نو بیا ہم خدا دیسا خبر ادا دی کور تے نوکر راو لگنی تا دل نور دا کور کارو نه نکو ماو اوے زم دل نور اخلے پخلے نکو زا گورم کنا جمال سکول پکار دی نور ہست نہیں کول پکار بس یو نوکر پیدا کول پکار دی او بس دا نوکر خوب پیداش بس دیر گران دی یرا ڈیڈی نو جما خیال لے سوالے تھی بول صباح خدور رو زستا سو شکریہ ادا کوما چې تاسو ماته اوټو نه راک ګل بچا زنده‌باد بچا زنده‌باد بچا زنده‌باد او ان شاء الله زبستا سو دا ټول لارې په خوبا حکومت چې کوم پیسې د لارو د پاره تعالی درکړې په دې خو تاسو په لهجره جوړه کا
نو په لارو به کومه پیسه لګې یا لکه ته چپکې کې نه نو دروغ څه لوې رښتیا وایه که نه خلکو دا پاګل دی د ده خبرو پسې مه ځئ او نو چې رښتیا ویمه نو اوس پاګل شوم یارانو زما خوګورنو اوټونه بیا رانږدې دي ځکه مې تاسو ته تکلیف درکو او زه تاسو ته دا وایم چې ستاسو د علاقې نه به دوبۍ جوړوم دوبۍ ویما د ده خوګورنو یو خبره زما هم واورئ خدای راستی کنه چې دا کومو کورونو کې تاسو پراته یئ او په کومو کې تاسو اوسیږئ خدای راستی خلاصیم کې بیا به تمبوانو کې اوسیږئ مه کوئ ګوره یو اوټم والا ور نه کوئ غل دی غل دی چپ شه کنه زما لیونیه بچیه چپ شه کنه ستا علاج به م کوم ستا بلکل به ټیک شي واله چې رښتیا ویم نو اوس لیونیم شوم ستا به مله څه علاج وي دا علاج د ځان سره کېدم مله پپو جاټه انو هسپتال لے جا خرچه میرے ته ما تم ستا اون دزوان پکارو چی رشتیا ہوئی تو زما نوکر تا ضرورت تے کدی خوخی ما سر نوکری نکی ویا مزا زبس او با گورا مچی دا سنگ نوکری دا آفری نوکر مزا کم بکو اللہ بخیر وقتی که ما دا خیر مانا دا سی گزارونا دا سی گزارونا مزا بگی نما سخ سخ گزارونا خوریلی مانا دا سی چیو پاسا بچی خلق صبرو کا رازا مونږ به پردی خلک دی پردانه کو الله عزت وکا الله عزت وکا چې مانا پردانه کوي خدای می عزت وکا خدای می عزت وکا دا څنګه نو کړې دا خو سم خان کړی دا خبرې پرې ده ترونی کار را تا خی کار چې کار به سکون او تنخوا به څومره را کوي لوښي به وینځي کپړې به وینځي زی به څه پاکي او د بازار نه به څه سودا راوړي اوړي شه دوڼو د لس میټرو لاس میخي شوي دي او اوږده دوکان هم نشم پرېښودی وړم هم تاغه او دا دبړم څه د ساتلې دی څه څه تا زما پلار ته لپړه وي یا خو له څه به خوځوه زمالې داسې پلار خو به درنه زه د چای نه تیار راولم چې کراټې به م خوړې شي سم کولنګي چرخ کړ تا ته موزا دا څنګه نوکر دی راوستې دې به نوکر به داسي پکې په ولیا کې نور پکې خو به نشته سم وای دې وای ولګ دشتیا وای په دې مې خو دې دې ته خبرې پیدا څه نه سره په خپل خبرې الکا دا ته چې دا کوم کوم کارونه ما یاد کړو دا ټول کارونه کولې شي یجنې د دې کارونو د پاره دې دا پلار خدي دا پلار دې ډېر ښه دی اسن بيزوګانو ګډون ولا افکار یې یا لکا شابه د رخصي کوي راکا اس دې ته خدای نه یک بخته اس دې علا وخرا کو دا خدای په تاسو ده وخت سوخري بنزیش ډېر دې اتي
پیاده پیاده راشی لار شد و وزن بدیم کم شی او کور تا با مرسید تیار کور را تختاری اوی اوی بیم درکشی کرای راکا یعنی خوده نستی کنه پدا ست در لسوریدم او در کم زینه دی جزر را اوسته مکنه او مکه زیده با میرسی با ولکه دی پریده ایلکا نسمه خوشه با درکشی دا کریم در لزر کم خوچی بیانی بلتا و نمینم اوی اوی دومره نیغی دا ما با دی پیسو با دی خیرن بلرلا سوڑا کاسته تو اخلی و خبه برش کی کش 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 زکا چه دیر که سابون نصفا کی گی لارم درنا کش دیری داد سنگه نو کر روستیو بچی نصفا خبه کی گی ایزت خوی زمان دیر کو او سپا لاتره که خنو راو دیم بلگو دورم زمان دکان و شد بابا دا وکول بابا دا پخیر صاحب پخیر اکار خدا و کنه چطه میرا گوخته وی کسی در تا پخبل رالم دازوه با دی بوی که چه خلق تا وی دی پا جیلی اردون پاسی ویده او عوامی دا کم میخوره دی ولی دروغ میعیلی دی در نهر در پاس در پل منظوریشون آقا را کم دی مخورو او پا خلق و بانه در لرگو پل جلو کدا دروغ دی سمچه ولی سمچه هسته سمچه بله خبره دو کسان با پخپلو که با جگل که بیا با جکم ده ده جرگی مشرم پخپله شی رکه خپل باجی دی جوله کلی ده بیا چه سوک دلا رکم در که امداغه پا حق که فیصله او که ده دروغ دی تو پاگو ده شریف وینی؟ بلاره راشه او سه تانه نسله جول کو خانو هیس ده تا بیم خود دوم را ده تا بیم چه ده دیزی نزه ده خیر ده داجی خیر ده زمونده زیل را غلی ده ده چه و صد پورته حکم و چه با پخپل کور که اسکی خواه زه پا مخه دی خواه زه گورو با زه مالا گوره چه سو مالا گوره نو گوره اه چه رزا یاد از ماز غی خرابی در اشتیا و دا حال ده کنه داجی لگو که ما داجی سشتا و کنشتا رزا درمو با چه اگه ده خانساما پا زیده سه زوان نوستو چه اگه ده خانساما پا کار نپویدو نو داسه خبری خوبه بولی بس تغلشا بل نوکر براولی او که بل نوکر پیدا نشو یونو جی نکه دا کور پا کارونو خخ کاریه ای موری ویمزه دی پیدو خخ کاره نشم خا خو نکم دل نور دا کور کار بس تاسه مصیبت شو گاگا چلو دانسا شتا بچی دا وقت سو خوری یو کیلو دل کم نیما کلا آتن خا نیم کیلو اللہ بلگ یو پینزور کو ممپلی والا السلام علیکم جی وعلیکم سلام دا گورے بچی زیاد میں دے تو تل خا دا ولے بیا جی یالکا پیسی لاور نکی رحمت اللہ کاکا در تلی لاندی دی سیخی دی یالکا تا آقا زمان نوکر نی امانا چی تختی دلیوی دوست دا خبری پری دا بایمانا بایمانا دی تلی لاندی دی دا دی سیخی دی او آقا تاوی دتا خبری که چی ما در لزیاد در کن آقا ما سر دی بایمانی کولا بایمانا بایمان که ما بایمانی کلی کوری اصل که دل اوڑان دی اوگا کرانو دا اغا پاو کم 500 کلو وریجی پاکار وی کرا نو دا پاو ما دی خویخ و بیارا نیر شو والا که دالو کس شده بس خیو که خدیو که زوانا تختا دا سی بایمان سنم دا سی پاکار دی اخو لانو کنا خو اوز بزرگتا پولیس تا والا کم چه دا سره گیر غچ او غچ ترین بایمانه لیا خودی تو گوره که داسه کارو نکی زوره پولیس تا میعواله نکی نو سینگا با دی پولیس تا ناواله کم دی گرانه گرانه تاو گوره دا خده نکبخت دی حالاتو تاو گوره او ستا دی بیمانه تاو گوره بایمانه لاخو یه رکنا یو دا خده نیرین گنی ما با اخبتا بانی بازی گلی الو لیوی خو بس سو که منو مجبوریم تیک دی پولیس تا واله کم مازو غالم ای زرمان توبه
پیټ والا د میوالې نه کې پورې غسل نه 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 وي د خپونه به مې پاتې کیږي مې چې کندم شې نو خدا د دې خپونه چې کندم شې ګور درما خبره وره ما سره نوکر شې کنه خټ ټیټ مضبوطه تنخواه بدې در کوم نور شوی بس په یو شرط باندې سره دلته نوکری کوم که دروغ به نمی موزه به رشتیا ویم کدا شرط منی خو ټیک ده او کدا شرط نمانی کنه نو زمو پولیس ته ویم نه ما ته منظوره ده کنه ای ما بول تو ما ته منظوره ده کنه بس نن پس دلته نو کر شوی ما دروغ وایا او ما رشتیا وای نه نه رشتیا ما به ایمانی کوا بس به ایمان به نیم زه به ټیک صحیح کار بدل کوم او دروغ به چری مونې ما ده زما زما ایمان ده چې رشتیا به ما دروغ بنه به پسې دا وخت سوخري دا ټول لس نیمه پتی ده او تو لس نیمه خمبیرا او وسره چه دین یو دیک پورا دیک ترکاری بس اجه ده پولیس والا خبره ده مسکی کینی پیمان داره دیر گرانی پا خوراک پانی سشه دکیر بزر ترکو رزم رازم باتروم تمی ضرورت پیخ شو ده منده که منده که منده که پیمان ده خود ده وسو گوره ده وس انصاف ده ده گوره ده با ده خیلی ده مرا ده ده پکی خیر واجه دی حالاتو ده گوره دی ਕਾਕਾ ਚੌਵੇ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਕਿਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਸੂਸ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਿਆ ਹਾਂ ਕਾਨ ਕਿਨੋ ਕਰਸ਼ੂ ਸਬੈਨ ਫਖਸ਼ੂ ਬੱਤੀ ਕਾਨ ਕੀ ਵਾਤ ਹੈ ਜਰ ਯਾ ਹਬੀਮ ਕੇ ਓ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬੋ ਇਤਨਾ ਹੀ بچه فیلال هم داده دکان نوکری کوا پا مزا مزا زنه چپتا بیاخه نوکری و گوره خواه او داجی پا دی شرط نوکر شو مکنه چه میلی بیمانی با نکم دروغ با نویم رشتیا با ویم افرین بچه ام داگه سی رشتیا وایا دیر زر بتره کیو کی خواه داجی ززم ده دکان را بانی نا وقت دی اخیر تنخواه را گی کنه چه پا وقت ورشما سلام علیکم دمخه دی رانا ای وویلوری چې دغه سیمه نوې کړې نو پولیس ته حواله کولم ډېری دا لولې کوم سودا ورکولا وویلوری نو چې دغه سیمه کې نو ګټ نشتا دا غټ غټ بلډینګونه چې جوړیږي دا دغه سی په بېمانه او په دروغو باندې جوړیږي دا ستا خرچی ستا د مور خرچی دا څنګه پوره کیږي دا دغه سیمه په دروغو په بېمانه باندې پوره کیږي ریڈی تم تپ سی ودری کی چتر تا خبر ہو کم کنا وہی دوری نے سمودرے دے گیس میں سر تا خط لے دے کودری گم نو رات رو جما گیس پر سر تن کی جی تا سیوائی تا ٹی پرو الو گانو او گوپیاں بغیر کور تا روڑے سو تا گورے نو تا مو نہ بسم کر سر جوڑ شو ٹول دے گیس یان پرو وہی دوری دا وقت سو فری ریڈی وین تا کور تا روڑے سو چنگی اوخرو اے ڈیڈی وین دا خبر پریدا تم زما چې څومره خیال دی کنه هغه ریحان خو نه دروغجن دی او نه بېمانه ته موږ پکېږي سر وای بچي ته هم مکوا مال چلا دی په جیب کې ورته یو 100 روپیا واچو ما او وای بچي بلا دی وکړه دا څه ویل دکان نه وباسم تا خو ډېر نه جاي څه کېډې دی ته یې مندار سړی سردا سمې دی کول پکا یوري د خپل عزت بچ کول د پاره بچي کله کله خلق داسیم کوي زور زما د دکان چې بیا نه ما سره دی او هغه ریحان به دکان مخه تا وړي راوړي دا سو وخت دی وای د رحمت الله کاکانو د رحمت الله کاکانو دی ټین ته وګوره استاد دی دکان بنت وګورا نیا ورو ته د تودریګ مو په لار کې در باندې را باندې دا څه کېږي ګرم سګه دا څه وخت دی ولی خیر شه ولی وی خیر شه نور کله ته په وبجې دا دکان کولاوي کنه اوس د پاسه نه نیمه لس بجې شوي تا تر اوسه پورې سکول د دنیا کا کان مان واپس لاړ او ستا د لاس لاړ چې کوکوشتو ای دا ولی نو وخت څه ولی نو وخت څه اوس کې اوس کې دا نه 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 د
ګور مثال کوي ها سچې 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 دا خله پسوي چې نوکر په مالک را باندې خمه کړی خمه کړی دا مده تنا هرو ورځ راځي کو وګونو نه څه کده چل وګونو نه وګونو نه څه په ملابه کې سورې کې نه ګوره وای وای ګره نه چې برابر دي کو وستي برازي او کنه راځم په توګه مې راځم په ټیم برازي دا له کې سره کده دال خطفي دال خطفي دکان کې دال خطف زړه دال ولم او وره سودا نه دا سودا سودا کې کده لګه خلا او کا یاره چانه لګه زیاته پیسې واغستې او ما ته پته ولګی دا نو خدای راستي کړي دا خو مې دلته په لاره کې وخرا پولې کړه بیا په کور له درپسې درته هم توبه کړه د ښځې او د لور په مخ کې باندې خرابو ته ما ته مړه دا وخت بیا نه اوره دا وخت پیسې منډه کړه منډه کړه دکان کولو کړه شابه شابه دکان کولو کړه دا په کوم لاړو دا کوم خو مداله دا هغه غلط شو ګوره زه پردو جینکو سره بالکل خبرې نه کوم ته څوک یې او خیر خدای ولی زه د رحمت الله کاکا لور یم تا سره مې ضروري کار و یو ضروري خبره درته یاره زه خو پردو جینکو سره بیخي خبرې نه کوم خو زه اوس مجبوری ده چې تا را باندې اواز وکړو کنه وایه خیر خدای خدای دې وبخا الله دې وبخا چې دې خبرې نه خبر کم خو یو تپوس نه کوم چې دا دومره همدردی دې ما سره پسته ده چې تاسو دې دې خبرې نه خبر کم همدردی مې در سره په دې وجه ده جی جی چې ته رښتونی ایمانداری په دې وجه مې خوښ شوم ډیر مننه الله دې وبخا الله دې وبخا چې زه دې خوښ شوم اے خبره خو راکنه تاسو پتا دې خبرې درته کوم یاره ګوره دا ته مې ویل کړي چې زه پر دې نه کوم سره بيخي خبرې نه کوم خو دا وایه خبره خدمو زره خدمو زره باید پرې نه دی نه نو ته زما مور یې کته زما نیا یې کته زما چاچی که مامی چې دا ته پوښونه مانه کې چې واده دې کړی دی او کنه ام کله ودرې کا تا کې خو د سړی ته نشته ته مرې چې پسا ده ناسې اسې ته پوښ نه نه څوک چې اسمان دې پسا راوغستو زما مړې خپل کار کوا دا ته پوښ مال خپل پلار کې ماما کې کاکا کې چاچی کې مامی کې ترور کې بابو کې ته څوک چې په مان دا ته پوښونه کې چې واده دې کړی دی او کنه ام سفرشتنی انه دومره خسته ښه چې دومره تکبر کی بس خپل ځان مې دې خپل ځان مې دې که تکبر کوم کار ته کوم ستاره باندې ته زماري زوره کیګا تانم ځان رک شو بچو انکه پدې شو کنه د دې خپل به دی راول اخ समझ आ गई हो आ गई हो ठीक है चल आजा داسې څنګه کنه تاسو ته خدای علم نشته کنه دا علم به تښتا چې دا خلک د چا د لاسه پوډریان شو د چا د لاسه دا یو انسان دی چې په سپینه جامه کې پټ شیطان دی پوډر خرڅی خلک تباه او برباد څوک دی ذره ته خره نو یې هم سړی خو د تخیمه په ګورې بیا دا نه چې دوی دا ډېر لوی سړی دی پرېدي به نه والله کره نه به پلاره بلا شي خو چې یو د ورته پوډر ګیر کړم شاباش افرین ویبت وین زمون دی ملت استاسو غون تی دخل کن ضرورت دی داتی صابی رحمت اللہ کاکا کو پیجا نی کنی از دکاندار آه آه دا اے آگا سر گل باچا ونا دی و سر یو باڈی گار دی خود اے خبر تی دی کم جنی راوست دی خیر جول پنجام نی راوست دی کم جنی راوست دی کنی پودر دی و سر اے امدا خلق دی جدا دی پودر خلق دی اچھر دا درو ہونو بیا نو بیا زان اولاد که بنکا س
بیا ما حوالات کې بنکا ما حوالات کې بنکا زه رحمت الله کاکا نه دکاندار زه دا غنو کړی ما غسر په دکان کې کار کوم ازا لکه منډه کې جی تاسو ګور ولاندې ګورې زه به اوس بخیر سره دانو له لاړ شم نو به مې ګرمه کا نن خدا بازار دې سور دی یا لکه ته ما ته بېمانه دا سوال قبول کړي کاروبار له ګرم کې راځه خانجی بخیر آغی جور تکلا خوشا دا خانجی از ما نه یو تپوس کولو مای دا وقت سو خوری وقت سره بگورو خانجی یو تپوس سره کم خوکی کنه جی آره هان تا سره نوکر دی آو جی ما سره نوکر دی بس دا مجبوری نمی نوکر کنه دی سو کم خانه پا بیمانه که یو ذلگیر کلی اوما اوسی دا یری نوخکی نشما بیٹو آلا تا می آوالا کئی زمدیل را گلی وقتی نه چې جیل له در لواستو دا خو بری پا ما دیر لوی احسان دی اوندر تا لدر کنو ما چی ریحان راشی کنا اوندر با ورسر کی دی او تب پر سبانا کی لارشی وززم پولیس خبرم چی راشی و بم اوکی گیر کی او تب هم تخلاشی او زم هم تخلاشی من صبح خود دیر شاندار ہے دا خو اچھے دی چیز او سر بانده شم تب انا بار دا کی دی دا زست دا پارن ادالا تا پوور ادرگا رکا رفل سیرا ہونا خوزی انا لگا پوڑر دادی ایک واقع بس دینا چاہم ہے کتا دا کار کے مخ کشا ما نے پی جانی کسی سوکن تا ما تانی تا بوزی چتا ہر سوکی او دی وقت کی مجرمی مخ کشا تانی تا دکاندار تم رازا جی کوئی بازس پکنے با جی دکو ما تاوی چی دار چپ سپورٹر دی دار نمونه و گورا کخی خرسو لیشی رو چی دا سای دل تا کی دا ما اوڑان دیشا جی او سا سلا گوی جی ازن دا سلا دیشا سلام علیکم خانجی سلام علیکم یاسی صاحب دی خانجی دی سیب تا زیو شیر وی ما دیر مزیدار شیر دی آجی دیر خشایر هم دی لگو آوری جی ویم کوی مکنه دا بلی سری پالار کنو چرستا بم دو کوئی پا غاڑا لار شکا نئی کڑلا پی تنگ کڑلا پی تنگ کڑلا پی تنگ کڑو بوری جی ریحان بچے گورا ما اسی بوزی تانے تا گورا تو خود ما خوی سکی نا خال جی سلی ونی خون دی اخیار سلی دی اخیار تا بولی بوزی تک کسوروار نی تانا بوزی خان جی دیکھ کسوروار ندی کسوروار چه سوک دی کنا اغا با بوزی دا بستازو دیر زیادا میرا بانی دی کسوروار نلی تی سار شکا کا مخیشه لگا مخیشه سلام مولای چکنی مخیشه داردار سیب اللہ دی دا ملیریا نو ساتا اللہ دی دا پیچس نو ساتا آمین سم آمین زو دکان دا دی دکان دا کمان لیو کو کمان لیو کو غرکو مندو کو ته رښتیا وی ډېری نو ولې ستا د مور نه علاوه تا سره زما دا ګټ شته دا ګپ به ته د خپل خاوند سره لګې د مرکونډا سره مې خبره کړې ده دا هغه زوی ته به دې ودو دا مرکونډا څوک دی دا د مړغوني زوی دی او د بادرنګ خان موسی دی د لور به یې ورسره ډېر ښه وخت تېرېږي دا لا څوک دی بچی چې ولې به پلار او زوی را غواړم ډېر به دې خوښ شي ډېری ریحان خو ډېر ایمانداره دی که نه څه خو هم ریحان صحیح دی که نه هلته چې زه به ایمان یم زما او د ایمانداره سړي سره نه لګي څه چل ورته جوړوم او د دې دکان نه وباسم د ده د لاسه به زه اوس جیل ته تللی وم ځکه چې هغه د ګل باچا ورسره نه لګي زه یې زما د لور مور یم آ تانېدار مې ولیدو اوږې شوم روټۍ راته کېنه راجا یالله اوس پس کیږي بالکل سر اورډر نه دي چې مالګا دا مالګا بالکل جی چې تاسو وای نو خامخا مالګا را تاسو نه منم حکم جی نو دا چا و منم اوکے سر اوکے جی
اوس وایا اورډر دی کمال غدا مال غدا مال غا خیر تا تبسنم وین دا خیال ساتا اوس چی پاس خلق کوئی مال غدا بیا خو بخا وخا مال گئی اوس من پلی شو کو بالکل جی خاص پلی شی ازاله کا دا حالی خور مو سو کوئی سو یرا سی پورډر نسی مالګا سی په بمبی ولې تب خبره کې زختله نو کری ولې خراب رقم نه بام واړه واړه بچی دی او دې به خوباسي او تو کم 50 روپے کلو مارا وڑی دی دا پیمانی ولی کے درو بچت کو درو اے تو وڑی بے معنی نو تا تا اس پتہ لگی دا خیر دے پریدا زے ما ماتا ہوا نور سس لگی ماتا ہوا یو صابن یوڑے بے وڑی پوتور چہرا کو ویم پہاڑ یو سس کی رات رکے تو 2 روپے بخا ہیس گرانی نشتا ہیس گرانی نشتا خدا زلن بوتار نه دی نیولې دا زولن بوتار دا گرانیوم د دیو د لاسه دا دې ګرانه سو دا خرڅې دې دا سکه دا وخت سو خورې بس اتیا اتیا فرم ته وما غر کې دا سوداګانی ورکه ارزانې ارزو یا لکه ګورې سړی توپ زدکا سړی توپ زدکا چې په دې دکان کې سن وکړي کوم کلا دا پیمانی سره نشم بلدات کولې نشم بلدات کولې او دا پیمانی بدلنه نکه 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 پوي څو کلا زه سو کوم بس غلې کې نه بس دا سودا ورکوم ستا په کې سکار نشته یعنی په الماس ټمه واړم هغه ډیر چالاک ده ها بالکل صاحب عادت هاو کنا دا غسی حالی دا تون کو تون کې خو پاسه به علم تو فکر نه غاړه اوس کوڼی نورې پیچھے لاړ پوښم ستا مطلب دا دی چې دې دې مته وهم چې پزال مهین کا ان شاء الله د دې کور به خلاص کی واه دا خده چې په پښتو کویږي ولې نشي اهو دا سې کومه چې په ماستر ټلیفون کې او یا په خپل ورسره خدي سره دا وخت سو خوې چې کله روړې نو به خوې کېنا کېنا ما یې هغه چې بسکټ او هغه کیکونه خو یې تیار کړی دي کنه مېلمانه را روان دي ته نه لې رښتې لا خبرې ما خدا را ته وایي چې څه وخت به راسي یره درنګ سات دا به راوړې شي کنه چې چې کې را ناشتي رحمت یا کاکا دا غدیرا بلی دا خیرا مونگا رات لے شو رادی رادی مونگا مستاسو انتظار کولو مارا دا سی شیر دی تقسم دا پر تغار دا کی دی دا سا دا مونگا دا نمونیا اینا دا بچی دی پیدا ایشی اندا سی کمزوری دی رادی رادی رادا پلارا رادا رادی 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 بچی زما د غیرت او د دبدبې بلتاله پته ولګي چې کله راته واده شې لاړه غدبخانه ولې زما بادرسیا د خپل غیرت او د دبدبې ورته یو نمونه پیش کړم ورپېش کړه ور به دې چې پته ولګي Yo qurbana pi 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 pati da papas ta dumra gera tum bechani is da kadri da me da plana au shukar de ta plan ni ka kasam mula ta ro sa pore na de pre khode afarin ka usse so sire bi da kasa ta pati shuma khair de bachi ورا دا چې ځوان بدلتا په کوهي اف کې ملو نشي لالا دې دې نه خو زمون د توقعات مطابق زمون عزت او خای او ته د خپل پیت او زور او غیرت رحمت الله دا وخت سوخري مې نه مې خوړلې دي لسم به تی ما بازم کی دا خو برات لون کې وخی راز دې ما پسی راز لولې
کی وی خیری دکاندے چا تا پرے خود ہو دا یارے ولی اوئے دکان میں دلا بند کو دکان میں ختم کو بل میں کو سنگ دے ختم کو مسلمان خبر سے چل رہے کی اسو غریبانا را پجڑا جڑا تا ہاں خبر ہے تے کولے مرچ دے کے جس لے ڈڑ کے پجڑا جڑا تے ویلے جی بچی بنا ہر دی وے وے تے شپکم اور اس دے روٹھے نے دے کھولے نے ہاں ہاں تے بجلی بل دے سوئی گیس بلا ربام بی بل دے کلا فل بلا ہاں وے نشتا زرا وے پولیس دا والا کئی دے کولے بوبازی کرائی را زرا نشتا نسی وے وے لگ بدا ترا زرا او کم بدا ترا زرا او کا اسڑے ودی اور ترا بدت کرن سڑیا او می کو کنا بدل بیو زرا او کو کلا ہاں ہاں داسه کار وکړه چې سړی په دکان کې پراتو کرا ټول می ولا پټرک کې واچو لوګ به کړ مانولا اوړه مې زمونږ نیک رحمت الله کاکا په ټول عمر کې چرته چاله زکات نه دی ورکړی خیرات نه دی کړې پرې د چې لږ ثواب وشي نہ خطا کئی ورا زګورې چې نه کو سره خبرې نه کوم خبره کو غننه مې موستونه مې پلاستم داسې څه پېښته چې ما سره واده افرین شو پتا چې دا زړه د ودونو کاروبار والا مشرخ کار شو چې ما ته چې مال څو وګورې چې ما سره واده نو تاسو را سره واده وکړنه ولې زما مازغه خراب دي زمي ونه چې ما دې تاسو سره واده کوم ویم کتا را سره واده نو کو کنه نو زه بمړ شم ویم یو زړی نه 50 زړی خمړ شه په ما سره ځان کې سرو لگے دو الی رو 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 پلیاں مشد نظر الی رو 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 گانا مشد نظر لا وقت شی موقع نا دیر میں وقت شی ہوس پر دے خیر کا لا کری خیر کنا سب دم خوش جو راز اوس چت کدا دکد راز راز خدایا پاکا دلتا تلنی کا تلم ترا السلام علیکم جی سدیہ لکا دا داس چلو جی چیز پلار باندې جی دا روانو مجی او دا خپل جن مالا مخ ترا لجی او ماته وی چې ما چاته وعده کا نو تاسو لنی جی راوزا دا زانتا وعده کا جی دروغ ویلی خبر خبر بالکل نہ ہوئی تھی سماج کا شارہ کا دیا والا کی بن کا خبر ابھی بابا صاحب خبر خبر خبر
गुलबाजा से सड़े में दल पतानीदार से पहावाला की बंद कर दे रमथानी ते जर जान रो रसवा आओ आओ देवी पेम देर खे उको उम दस खे उस बस की दा गुजुम हेरा जी तेरी हाथ में जरड़े बदुकड़े आओ दालूर बेवड़ी जी देर खे उकड़ा खे जक उको चप दुकान के रिटोल मान तो हराम उपरो तो और बलदा چته پیسو ده پریزه غبی بی ګول لور کولم او اوس په بده خاوا خاور کوم زم ستالویم ز ګورم چې څنګه غبی بی ګول لما ورکی دا وخت اخري اوس په خوري اخرو اردار صاحب د سره باز په خپل کوشم د زما د کور زنانه چړلې ده تانیدار صاحب ستاسو ډیره مهربانی که دا ځل زه کامیاب شوم انشاءالله دوی سپي کوم دي خدای تا کامیاب وي دا بهایی ختم شي تو ګوری نه چې شریفه جینۍ او پلار روانې او دا اوسني زلمي بیا چیړي هم د دې لعنت ختمولو دپاره خو زه میدان ته راوت یم الماس راځه چې ځو ښه بچی نو دا خبره ده او داجي ستاسو په وینا دا دی ما رښتیا ویل شروع کړ نو اوس مې چې رښتیا ویل شروع کړ نو بر نه حقه مې په رښتیاو خلک وهي کندې راته کني بچی ټوله معاشره همدغسې ده ګوره بچی که د مڼو په باغ کې په ټولو مڼو باندې چینجې لګېدلې او یو مڼه پکې صحیح که نه نو هغه صحیح مڼې له هم چینجې راځي بچی بس زه به دا وایم چې معاشرې غوندې چلېږه نو ستا مطلب ده چې دې معاشرې سره چلېږم یعنی دروغ شروع کړم بېماني شروع کړم نو ګوره بچی په دې رښتیاو وینا دې څوک راله مړ نه کېږي بس بچی زما له طرفه اجازت دی بس ټیک ده داجي داسې دروغ ویل به شروع کړم داسې که نه چې دا خلک به یاد ساتي وي به دروغ او خلک به یې رښتیا ګڼي که خیر وي که خدای کړي خیر وي کېنه داجي د خدای خاطر کو ګل باچا خان د خدای خاطر کو ما معاف کما نه غلطی شوی غلطی را وشه دا هم زما د پلارم توبه توبه بیا به رښتیا نیم بیا به رښتیا بالکل نیم آفرین شاباش د رښتیا وینا نه څه جوړ دي ټول عمر به تر پدر او خاورې په سر ګرځي زما خبرو منه زما دروغ او پیمانی شروع کا ٹھیک ہے ڈیرا ترکیو کے بس ٹھیک دا دنن نہ پس بد دروغ او بیمانی کو سو یو خبر ہے زما منی چہ دا برات بیا نی وی چہ دروغ پرے دا بالکل نہ دروغ وایا دا زان دا پارم او زما دا پارم
تو ګوره چې څومره ترقیږي. ما ته منظوره ده، زه اوسم خان چې په دې دروغو باندې کار شروع کړم. السلام علیکم. سیل راغلو که نه؟ آهو آهو خو ما ته د ګل باچا کور ودانې ښکاري. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رحمته خدای می نخ غلطی نو تاسو د ګل باچا بیګم یې کنه؟ اوه تاسو سری؟ رحمته خدای پنځ بار کوي تاسو ما ته داسې ښکاري لکه خپل مشر ترور او د بچنه خپل مشر ترور لته نو ونه وې. جاری ولی جاری جڑا خون پدی راضی کلا جزا تخپل مشر ترور کور والو نغوالم نغوالم آ تا تصدی زسلیو کلا خاون دلده پلی جنه سر گردی را گردی بندر باندر آولیو که دیشی کی وادو وزرو کی سسا تا تصدی زسلیو مادسا پتور بیس تا تا بیا خیم چرا شو گورا تو ما سنگا خبره هرشیا دا موبایل نمبر ځان سره ونیسه او بیا ما خبرې کړې. مړه نه چې نه چې دا موبایل نمبر خو دې جی راکو خو ما سره په موبایل کې کارډ نشته کنه څنګه به خبرو وبا. ها ته پیسې واخله او ځان ته پکې کارډ واچو. اوس ټیک ده. اوس ما بل ازه په لازه ګوره خبرې. زه مې پیغام شو پیغام زما مشره تروري مشره ترور مې ډېر غلط کار کوي. پلم دل باندې سوځي پلم دل باندې سوځي ساده ټیک ته زه نه لاړم. او مخه دې خپ مخه دې خپ مخه دې خپ. ګل باچا ګل باچا د دروغ ابتدا مې ستاد کور ودانې نوکا اوس په دې خپ. مړی هم دلته ما اصل کې خبره نه ده کنه چې ما ستا پلار سره نوکری پرېښودا اوس ځان چېرته نوکری ګورم. انډا په دې اصل کار وکړو چې زما د پلار د دکان ټول ما دې په خیرات کې ورکړو. ابې ته خبرې څه ما پلار زما رښتې یو باجمال له ورکړي شپه ورځ به تی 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 کوي. نو شکر نو باسې چې تی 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 دې سره به دې روح خوشاله روح ان بلا دې پی پریوزي. ای یو خبره کوم درته دا وای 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 ان تر سیکارو ته دا رښتیا ویل پریدا او دا وخت سره چلیګا پیره ترې کی بو کی بس ټیک ده. دا نن نفس دا نن نفس به دروغ هم رښتیا به بیخی نه ویم بس ټیک ته چې ته زما په وینه چلیګې کنه زه به وعده تا سره کوم. بس ټیک ده زما هم تا سره دا وعده ده چې زه به هم تا سره وعده کوم. بس خوشاله شوې بس اوس زم زما ډیر ضروري کار دی. هم چې دا وعده لوس درا شروع کوم کنه لګی سره غږ نه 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 ای ساري کوم په چټي یتنګ یتنګ په دیا سره ټیم مزا یا کو دا کارونه مو پریتی بس لاړم دغه زما سره ټول کار. ار وخت یې پتا دی کی اګه ورزش تم پرې نه خو د مچ لګ ورزش پوکم دا ډوکی به مې کولاو شي زما. ها نو دا خبره ده ته خام مکوا هم دا جنې بدل کوم دا را توایا چې اګه ته خدا ته نشته کنه چته مرواري او من غضب مې روړ دې. نه دا وا دا پتا نشتا مون خو یې به مجره خانه کې نه ولیدلې کنه خو راغې او بارم کېلولو نو ډېر مالدار وا تښکار شو نو ځکه یې راته لکه د چل بوټي خپو والا. او بیا چې زما دا غضبناک برید ولیده کنه نو وی چې تا خو ډېر بارو بزړې دې او ورته پته نه وا چې زه تا پسې بس ٹھیک تھا ویم دا کار تو اس پا ماں پرے دا. او اے من غضب خان لالا بیگا خود را پسی دا سی دوپڑے غا گولی دا سی لکت با دے چی دا دی دوپڑو دے زکان دے ویما تا خود دے خاطروں کا دا دی دوپڑو دا تسمی دے لگی را کاغا.
اشتیاوی کنا پلارا کلماز درور می داد یو دل گذاشوا کنا نو خوده راستی چی دا دو پلو پسی با گوله تاو گا گئی که ندر تو ماخه کنا چې د اس چو په وړاندې زما خلاف غلط بیان کړی و سکه اوس بیا پولیس سټیشن ته رسېږم که ما نه غلطی شوې و او پته نشته چې ولې زه د خپل بچا په خبرو کې راغلم ما دا کار وکړ زه تا نه معافي غواړم ما معاف کړه شکر دې شکر دې چې معافي دې غوښته بس ما معاف کړي او اوس به زما خبره منې زما وای وای څه خبره وګ دې را دې فاکا بس ما ته منظوره ده انسا خلق ندی دا د چام نخپلی افرین شاباش اوس پوی شوی خدا را تا چې ستا زی زگی ملیل کور کنا بلکل دا خال زمان کار بعدی زمان دا موبایل نمبر ده زمان دا اسکوک نپتر ده مطبع آل تارا اوکی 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 اوز پا مزرازی اوز بس دن لارم دا خودی پا امان او پا مخری خواه دا خودی پا امان وی هغه نوکر رالا هر څه تبه او برباد که اوس که را سره تاسو سلاسي امداد وکولو هغه ټیک ده خو ستا لور ډېره مغروره ده هغه ځان ته څه وایي او که وګورې نو زه د هغې نه په سل درجې باندې ښایسته یم او بله ده چې ما سره فنم دی فنم خاګا دیوانا فن ګورنا چې نن تا مونږ تا ناست یو زمونږ نه امداد غواړي بس مړه مالې یو پینځله کرو پیرا کوي چې دا خپل کاروبار دوباره شروع کما نایله بتا تا کوئی دن کما بس ٹھیک دا پینځله کرو پیدا دا در کوما خو یو رشته به زما دې پلالم ګوري یعنی دا کاروبار سره سره د ودونو کاروبار هم شروع کما یاره تا خو په ډېر ښه کار وکې زویا ولې پلاره ورشه د هغه پیسو نه به پنځه لکه روپۍ راواخلې څلور لکه بدله ورکې او یو لک به تېنه ټیکس کټ کې دا څه وې ولې تاسو هم ټیکس کټ کوئ څه ولې مونږ د دې مرک نه یو څه زه بس ټیک ده نو اللام دا امداد پا آغا زیکی پا کار کا چی پا کم زیکی بدا قیامت پا رزبان رٹ ست خوری وے وائش دا خو رحمت اللہ کا کار آروان دے وی وی الله خیر دا ولی تیاری ولی زما په خیال چې زما نو کری دی پریخی دا نو زما ازار ولی زکه جاری رحمت الله کاکا ډیر بد د سره وشو دا څه وی ویم کله کوم زما سکی دی کنا نو ټیک می در لفه داز کولو بچا پا گل بچا ولی څه جلو شو پمستا لوري او تختولا دا سوي پم کله غیرت او پختو در کی کنا نو پټو پک به نو لی وجل بایلا نیغ با دیری تور پسی وردی او پا کوتک به خغر به سم به تکه گل باجا دیر بد دیر اثرو کو دیر بد دیر اثرو کو پا والا چی بغیر وجلو دی پریدم خو پا کوتک بده خام خواهم در علم گل باجا برزه خو کوتک زن زره یو سا کوتک در نهیر نشی گره اوست میلت دروغ ویل شروع که اوست اوست گوره چه در طول ملک دل اره گره کم او کنا Oh
داولی اے دلتا سے کیا اے دا جاری ولی اے مجال مزکا اے پروردگار دے دا کم دنیا کے پیدا کرے با ہیش پچم کولے پروردگارا گل باچا دے پلارو تختولو پلار دل بود لو مور دی ور پسی و مینس داری و تا کولا چه دا خدای خاطر و کدا خاول می پریدا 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 پخپودا تا پریودا ما خواغا و نمالا و مور دیم ور سر بود لو مورا تا کلا دا اس پدیسا پدیسا ای بیم تا دیسی کارو که ما سر لرشا تم زو دی گل باچا سر پوشا ما نا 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 ما زان سر مبوزا دا ما گل باچا سر نلگی نل کی زما ور سره ته داسې کار وکړ نی غلاړه چې تانی تا تانی ته لاړه چې اونه پوټ پیولی کا ورته وای چې زما د سترګو په وړاندې زما مور او پلار بوتل چا به ځان رسوه چا به ټیک ته لاړه مې در سره به زه ګورم او چا به زه منډه کا منډه کا زکه خوجاله مکایا گل باچا در لخاون و تختونو اوز بای ملکره وی وی خاکا شما داسوه خبری پریده دیره تزان و رزوا دیره تزان و رزوا که دیشی چه ساپا که لاوی گینی پا تخته بای چولی و لامبای بای علی خدایا زمان Ale! Please. تا په خپل سترګو لیدو. زه درته دروغم. زه نه غواړم بیا تاسو ته څه چیزو. زه تا له دا تاسو کوم چې تا په ما دا گزار څنګه کو. تا ته دا پته نشته چې زه څوک یم. اوه زه کوم په والو والو مرکما زرینه تروری زرینه تروری شکر ده چه ما خیلی راگی شکر ده خیر شد سره خیر خو نده کنا خیر نده کنا خوانده در رحمت دولا کاکا و در رحمت دولا کاکا خزا و تختولا خوی دو باشو دا سره دا کنا دا بازا ما خیلی چه یو گیم ده جوا دیر غلط و کارون ده لاسا چونه دستادی خوانده دا څه کار دې کنه لور ته پته لګېدلې را لور ته پته لګېدلې لاله تانې ته او راپور در باندې کې ډېره ډېره زیاته بدنامي به مو شي ډېره زیاته ډېره ګرد کا اوس په خوندو کې خو ستاسو کار کوم نه جامې لګې بد نو به ډېرې زیاتې خیرنې شوې دي چې لکه بلبل لا ښکاره شوه Hora, hora, sangre, se las mucha toma. Y era, hora, sangre.
ایسے جوسف زما خبر اورا ایسے جوسف چی یو خبر منوری مخکشاله کټانی تا رم زما د پلان قصور سو چی پر نه ک دیوالو او دته درا وستو دي ترلو دایسری بیبی تم تماشې لاراله او د کتل د خپل خاون کارنامه خاون دې دا کارونه کوي بیبی تاسو رډی ځاتې و شو تاسو خپل کوټ لارشي زما د خپل خاون سره پخپله ګورم زما خو هاشم ټیکټ ستاسو په وینا زه ته خزه هم د خپل خاون دې پر کې خا ریحان ټیک ویلې چې ټول چل زما خاون کړي بغیر زمانہ رحمت اللہ کا کہتا چاویلو کنه چی گل بچا ستا لورو تختولا الان کی دو بدا کار پخوا بولو اس کو توبہ وی سیدا یوز اللہ جی دو جن می توبہ وی سیدا او بلا خبر جی دادا کنه جی تاسو پخپل سوچو کی جی د رحمت اللہ کا کا لور تانی ترال او رپورٹ د د خلاف درج کولو نو تاسو سوچو کی چا غی تختولې نو رپورٹ لبا تاسو راکلا او دا خدا تا خو زما اړو خیال نو زه تاسو ته جی اوس کیسه کوم دي کیسه څه ده کیسه دا ده چې رحمت الله کاکا ته پسې ورغلی دی په دې را باندې کړي نو دې کوم انسان دی بیا پې ته را باندې کړي دې تاسو ته نه دی معلوم ما ته معلوم دی جی ما ته پنځه واړه وخته موز لځي بالکل جی بالکل او ځکه واپس راځي چې موز ولا ولځي نه خیر دی جی موز بس دکی الله به خیر کی جی صحیح مسلمان بچی جی خو دې اوس بې ګناه دی جی زه خو یم جی خیر دی جی خبر ہے زی نیسی گل بچا اس تتلیشی تیرا میرا بانی جی ازا ترسم ازا دے سیب سارا خبر کو ترغم تاسو زی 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 تاسو ورزی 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 زی جاو نا وہی تری دل کرتا ہے جا سے چل دے تانے دار سیب کرنا چی دن نن نپس ستاسو مخبر شو مجی صحیح صحیح حال بدتے ہیں مطلب سو چاسے اے سڑیا دا خوراک تا تا ضرورت دے وای چی سدا لا پاخ کم وای زما خو الوا تا درشوی زخو ام داسی گرما گرما الوا را دا پاخ کدی دا وجود می ٹکور شی دا دل انم دا جی وای ریحان تا ما سر ډیر خو نو اوس خو می اشنای کنا چې تا سره خنکم نو چا سره بخکم ودي رحمت الله سره بګورم يا رب انا في واجو فبملا بتو پيولا زان د گند مګورا او دا سه کار کو کنه دا سه زيت زګر دا سه زيت زو چې دا زو خوشاله کی بس ټیک دا راځه ما سره زدي دا سه زيت بوزم کړو چې دا زړه به خوشاله شي نه مړه والله چې زچ زو سره راځه سره هي را کلاس د یارانی مړ یار شکنا ಶಕನ ರಾಗ ಲಸ್ತ ಯಾರಾನೇ ಮಡ ಯಾರ್ ಶಕನ ಹಸಿ ಮಕ್ಕ
داسی صاحب دی خان جی چې تاسو غپ لگاوی او زبلار شمو د خوراک سکاک بس روړما نو لګون به کی کنه ٹھیک شو زوار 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 نو سنگ ورزنو دلته خصمره جیب می خالی دی کنه ها دا والا دا عوام مال دړو ختمی کی نه دا عوام مال دی جی اوم دا عوام جیب ته ور دی زوار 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 بس جی نن خوټی را خپل ښکارې نن تم نن ډېر خپل ښکارې راځه چې زیږا السلام علیکم بیگم صاحب زیما زیما دواړه په موقع موجود دي اوا پریده چې په خپل سترګو وینې چې لګه تسلی دی وشي کنه اوا ماغزه کم ځای مې چې دا یاد کړو کنه بس هلته ځان را رسوه ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو السلام علیکم جی السلام علیکم جی دی ریحان دا اول رشتیا ویلی ما پا دروغو بانی مجبورا کو خانو لکه دا تا دا دروغو پا وینا مجبورا کرده دی هاو کنا دا ما تا نکو رسی دروغ نم دا دروغ میں نویلی کنا نو ما تا با اتونا چا را کو چا تا ویما چی تا تا با سڑکونا جوڑ کم چا تا ویم چی تا تا با بجلو لگم چا تا ویم چی تا تا با سوی گیس لگم چا تا سیم خوسم ایم کم ایسم نا سرکار ما تا پیسی دا عوامو دا خزمت دا پارا را کری با عوامی نا لگم ولی تا عوام نی بلکل بلکل یم کنا بلکل بلکل او دا آغا مظلوم عوام دے کنا آغا مظلوم چی اون پا دی بانی دا پیسی چی کمی دی دا روا دی نور دا دی عوامو مازغه خراب چی دی خدای والی دی چی داوی چی دا عوامو پیسی دی او دو خوری تا ندی خوری دی تا خوی پا دی خوری دا لی بلکل تور سری دا او خورا بی خورا نور عوام پا بمولا پا دو پایولا خجی ز خوراکی پسی تلیم خوراکی پسی تلیم خونه تکسی و نه بس و نه رکشا و نه ټنګا و نو مالوس کده پیاده سم کنه خاریه تا او خوراک روړم کنه نو ټایم به اسی ځای شي تیار به شي نو تاسو کار به کوجی چې په خپل کورونو کې بجی خپل خپل کورونو کې به خوراک وکړو نو زه به راځي راځي اسی جی او خبر کوم جی صدا له ما کنه جی چې تاسو دواله په خپل کې واده ولې نه کوي واده خو به دې سره زه خامخا کوم او کو کې مخزه نه اصله باغې به سپیا کې تپم سپیا کې ها نو باغې به سپیا کې تپې و او دې لیدا او کنا دا سوګل زی خزه ما خزا او نا تا پا ما سپیا که تبی ها تو دل دا سکی ستا عوامی خدمت می کتو چه تا دا عوامو سمر خدمت کی دیر دیر دا عوامی خدمت خو پی ختم دا بیا دا دیر طور سر دا خدمت نا خو دیر متاثرم دیر زیاد متاثرم تا زمان خبر خو آره کنا ستا خبری زی دلتا ناورم تا سر خو بازه کور که خبری کم ماده خزه چا خبر ماده خدا پتم نو چستا خزم لاشتا تم نه جهزا کل کنه چې خزه دشتا نو بیا نور پس چل من دی سړیا سچل بکی سه خبرم چې سچل بکی اے دا دروغ چل فاصل تا ما ته خود لی دی کنه اے دا سه کار بدل حکم دا سه کار چې خورز به مخ کې او تبور پسې نه نه مطلب دې دی چې اوس په دې خورز شروع شي د خیر سره زمخ چې وړاندې سره ځي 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 شاو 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 من تکي بس تا خوښ شم ولې د پلار ماتم دې چې تاسو ټوکړې باجی شروع کړی دي تاسو دې کور نه ما په عزت نه وښکې Era negra, mamá.
لار دې رانه د کاروبار دپاره پنځه لکه روپۍ ستا په سر اخېستي کولې سخره څه څه پنځه لکه روپۍ داسې مې پلاره والله که یو ټکې دروغ یې پکې وې ای لورې چاته خو به دې ودومه که نه او په خدې چې دا ګورې ډېر غیرتي ځوان دی او یاداش یې هم ډېر ښه دي وګورې بلی پنځه لکه روپۍ هم ورته یادې دي دا رشتې قیامت شوې چېرته یې لوي د زما رشتې شاخلانو په کورنۍ کښې دي چپ شه انګورې زمونږ مې زب شته دوپړی غږو خو شکر دی خپلې غږو د بل چا نه خپلې دوپړی غږو ودرېږه چې برابر یلون خیر دی پرېږده ما فیکا دوپړی به درته وغږوي غریبانان ولې وې د دې څه قصور دی زمونږ قصور دا دی چې مونږ دوپړی مار یو چې دا دوپړی او باچه غږوي نو ګډېږم به نه د خدای نیکبختو ډېر خوند کوي خوند کوي خوند دا راته ووایه چې دا چل څه دی دا هغه باچه مار دی کوم چې هغه زما رشتې نه راغلي خوراکې هسې نه و راغلې لار دې رانه پنځه لکه روپۍ اغستې دي ستا د رشتې دپاره دا خبره ده او یالکو تاسو هغه الما سره دوپړی او باچه نه غږوئ هلته نه زه دوپړی ما ورور یې ما که نه به تاسو حساب دی که نه تاسو ځئ زه ورسره خبره کوم تاسو ځئ وایم ښه یې پوه کړه ګانی زه د خوی نه ډېر تریخې یم وایم ما خو وې وایه دا یو نه به دوه شي نو ښه پیسې به ګټو خو زمونږ په تندي کښې پیسه نشته داسې کار دی پیسې به د الله در کړي تاسو ځئ زي زو سر خبر اكون زو اجي زو بلارا زو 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 زي لا ترى ما تبدي ترو بيرو تي كل باتيستا مورو بلاو تختور نتاخو يا غيل سزا وركولا كانو سزا مول زك وركولا كي دادي تي دا تشالي وركول دي تو بريمارو باجي مارو لاي وركول داخو دا ما تريكوا زك نو زدا كارو نو نور د پلار دپاره مې کړي یو خو م تا دپاره خو مې دا هر څه وکړه که نه ته ګورې نه چې دا دی ما دروغ شروع کړي دي دعا کوه دعا کوه چې په دې دروغ کښې مې الله کامیاب کړي ته ډېر ځوان یې احسان وکړه ارې ته بېغمه شه په دې دا ده دا چل دې را ته دروغ نه دی خو دا دروغ به دې ته خلاصوي زه ورته دن نه ځم دن نه ځم زه شابه انشاء الله اوس خو مې ضروري کار دی که نه بیا به دله څه ټایم راشم ځه ځه کور له به دله راشم ځه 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 جنګ جګړې ډېرې مه کوه د خدای نیکبخت یې سمه غویمه دې راغښتې ده که چا راته ویلی دی نو ما به دروغ ګڼل دا هر څه خو ما په خپلو سترګو لیدلي دي وره ګل باچا دا زړه خو مې وایي چې همدلته دې ښه وټکوم خو خیر تیزل دې محکوم او کنده ده پاره ده ده سیرکه توکو نو خبه ده لنی مرستا جامعه سره ده نخایی نخایی ده زمان خبر خواه ما کنه زمان رو بسه سم ایزت کولو دلاتی خلقو بسه سم ایزت کولو لارو خبر ایزت ده خور سره خوری کو ده زمان خبر خواه ما کنه نارو سا خبری ده تر جیب تاکشی ده سا خبری امرو زه حیرانی ها چې زما دې ښځې ته دا هر څه چا ویلي دي خو خیر پته مې ولګي زه دا حیران یم چې پنځه لکه روپۍ هم در نه اخېستي او بیا هم نایله نه درکوي ته غم مه کوه داسې به یې دله په جال کښې راګیر کړم چې بیا به ورته د وتو لار هم نه معلومه زما نوم هم الماس دی الماس زه د سترګو په اشارو خلک ګډوم زما چې څومره خیال دی که نه دا ټول حرمتوب د ګل باچا دی ما ته هم داسې ښکاري غضب خانه ته به داسې کار وکړي چې دې بریدو له د تیل ورکولې کې څوکې ولا وباسه د خدای نیکبختو د خدای نیکبختو
وی ما دواړه دواړه خپ پهلوانان یې یو به چې دی نو ګلباچا ته تماچه ونیسئ او بل به پې را باندې کړئ او داسې وټکوئ او داسې وغربوئ لکه څنګه چې تاسو دوبړی غږوئ پوه شوې یو که نه ته غم مه کوه والله چې کیمه کیمه یې کوم دلا ما هم ټول عمر خور پسې دوبړی غږولي دي دوبړی او ما ورپسې باجه غږولې ده په والله چې باجه یې کوم درله افرین اوچو پهلوانانو زما ستاسو نه همدا امید و ښې مزیدارې بوزۍ به ووښئ چې اوم نه پېژني او بس را وینیسئ او سمې وټکوئ نو بیا راځئ چې پې ورځو ما ته ته وی که نه چې زه به دله په خپله کور ته راشم تا دې ډېر ښه وکړو ستا په راتلونکې راسه ډېر زیات خوشحاله شي زړه به دې نور هم خوشحاله شي چې لږ ساعت پس هغه دوبړی مال او باجی مال دوبړی وغږوي مطلب دا چې دوبړی زه وغږوم زه دوبړی وغږوم په تا هم دا غویا سره شو نو په کار دا وکړم چې زما سر پتا وشي چې زه درله میز وغږوم او ته په کې سر دروې ډېر خوند وکړي ته راته مړې سندره شپه کې سندره چې هلته به چې بیا هغې دوبړی غږې او دلته به موږ سندرې وړو ځه ورزم کو سیتا نمی باپا تلگی یار ورے گی ورزم کو سیتا ګلباچا دې انتظار کوي میرا مطلب ہے جلیل تو چھجا انو آخدا ہی ګلباچا تیرا انتظار کر رہا ہے ٹھیک ہے ہاں چل میں تھی نکاتونو وخت تاسو به داسې کار وکړئ که نه یو بوله به ستاسو تماچه کېدي او بل به پې را باندې کوي پلاره ولې زه ایمه برېدو له سوټې وباسه او راځه ما سره زه انتوا راته کوه چې ته اوږده په موږ باندې را باندې وای مولام په شرمو وشرما په دې خبرو مجرخانه کې خو داسې دوپړی غږې داسې دوپړی غږې چې د چا هغه پلاره ما غرنګ دوپړی نشي غږولې
ګوره مکه و مکه و ګوره سبب هم دغه دوپړای در پورې خاندي دا کوم دوپړای چې هکې دا هی خوم لګي زت خو ساده لګي د خار ماړه فای زی شابه زی زکه ولاړ نه زبه تر زما زی سمه ټکوي مکه فرازا ګ شاو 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 زی ملته مو ته پټ شمه لګا هنده تو نکته ګوره یعنی پا خدای گو چه دا تا پا گره کی گو ولی تو دونه لوی بدماشی ها نه اما دوره ته داره اون کرنگا ما بنده تا گزار بکوا گزار بکوا سم ده بوسو سخیتی جور کن یه پا گره دا شاباش شاباش اوستاسو داخل کارو کئی خبی و باچه تختی زون تختی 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 شابا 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 آنو داولی تو خود داسی خکاری لکا گیدل چی چاپا چمن کی لغلولی مامای ام لوکا چا در بانی ام لوکا پاسا مامای ام لوکا پاسا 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 دول عمر بچا سره دستر کو لگول پات نشی نا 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 ستا بدل بزاقلم ز ریحانه پتا ز دمر گرانم و ما د زرو سر می خو چا د پت نشتا ام تل گرا کمال راکا په بدماشانو به در لتا سی خمبیره کم دا سی خمبیره چې توبه و بازی توبه مرستا د سرنا دا لک بلک خو سخی ندی سریا اوتری کا پارٹی گارڈ کا راشی تو دیری تو سو ہلتا بدل ادھر کر آفرین ویم شکر دے چتا سو کے میں دبا در ہے نخیولی دے اللہ و سارا خاشا بابا جو خوشا لاشا دا دول چل را تر ریحان خود علیو السلام علیکم وعلیکم السلام ویم خدا چرا گئی او موسی ستا سو تعریف کولو او ما خودی ده غضبناک و بریتو پا سوکو بندوالو کنا دازی بازی گره می بدا توادو ری او ما جو ده تمانجا پا ده سر بانده گی خودا کنا نو بیالا کلا خلو که چرگی ناستو ویم تاسو گاناس چپ شد کاری هان در سره نمی کنا نو لکه ده چرگو تو به گانا لات کری وی ریحانا ویا قربان سوکو ویم ای چرتا مزا ما سر او سر مالا چی ده دوپرو و حلو چنگ نرازی خیر ده تصیرک مینه را سر کوا دام دیره ده یا سب بیله را ترا سر و نار دی دا تصیر سوچ که زوانا ما دا سوچ خولو کنا چی جامداد نه خب وقی دا را سوچ ده دا دا گلباچا دا خزی رور ده تبی غمشا نور هر سر با ما خوبا یو شرط چی وادو با ما سره کن ما دستا دا شرط منظور دی داسې کار مو کوي ځوانان هجونه تماچې دلته پرېږدي ځکه چې هر سړی د تماچو نه دی چېرته پولیس هم ونه نیسي که نه بس صرف نکابونه ووهي او بس را ونیسي او راباندې کوي او سم یې وټکوي کېدی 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 پلار بس مونږ به درنه لاړ شو ټیک شو دادي د خدای په امان پورا دوپلی مار پاما اون پا دی لار با جمدار راجی اون پا دی لار سایلا خوچ سنگ اوی نی مخونا با پت کئی نکابونا با او خی او چ سنگ در لرو رسی او مک سات پیرا باندی که دست و توسا سما غلمه پی جوڑا کئی ویم تا غمه کوا ویم زبیده تا بریتو پن سوک بانی زخمی کم افرین
لارا او ما ته دا بریتو په سوګو باندې وا کنه زبوته وسول ټوم کیو واما به دل په خپل ټوم کو باندې به وشا شاباش ارس چې کوي دا تاسو خپل کار دی هر طریقې چې تاسو استعمالوي په فرض مال کې دی چې تاسو پاتې راشي کنه پاتې تاسو راشي په فرض مال کنه نو ګوره یو خبره وکوي چې زه لکه مونږه ګل باچا را لګلی او مونږه ګل باچا پیسې را کړی وي بالکل بیغمه اوسه بس زه د نظم کنه او تاسو چې راشي پیرا باندې کوي نو زه د لکه سات پس را ځم وایم چې زه وګورم چې تاسو ته د پوسو څخه جوړ کړی نور نیمه خبره بیغمه اوسه زه بیا د نه راځم ما پلان هاوا ټول عمر دې دوپړې او باجی غګولي اما چې تا پات و ترانه شو ناراضي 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 واجب خانه سر دا کارو پیو سپیا په خان پس واسطو دا چې سپ دی غوړی خدای چې سپ سلام علیکم سرجی سلام علیکم سلام په خیر په خیر الک څنګه دې پیخوګه یره سیب تاسو په دې لار تلم کنه نو ما خو تاسو ته ویلي دي کنه چې زما تاسو ته حل ویمه چې څه کیږي او څه نه کیږي یو دوه مشکوک کسان دي سیب او دلته ولاړ دي او نقابونه یې وایي زما خیال دی چې یا خو کوم په دکه ځای کې څه واردات کوي یا څه واردات پسې روان دي داسې خدای ګما پیدا سکولو ما غوا دماجه کولا سره کدا ته والا دارا ته ته سوګي او دې وره وهلو زادا شه یما تا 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 خان چې پرېږې نه دي ګورې زه ته نه را یو تپوس کوم صفا صفا راته وایې چې زما وهلو چا راستولی یې مونږ چا رالېږلې وو پلاره ګل باچا رالېږلې وو ګل باچا ګل باچا ځه تاړې ته مخکې شئ مخکې شه لکه خان دا ټوپک زما دی او لیسنسدار دی دا زما دی خبردار دی دا ټوپک ورکه ځه مخکې شئ مخکشا زرزر یوبد مای چیکای خپل باچا تاسو په تاسو خلکو وانم چې هغه ټول عمر د پلیو باجی غګی ګورم به در سره دا خو زه پیژنم دا یو خو چې کوم دی نو الما سره دوپړه غږی او دا بل چې کوم دی ورسره باجه غږی وای شکر دی چې دا پیژندو غنی دا زه کې خو سره زو پیژنم نه اته نه درسه دی باغ سره اسی نیم والی
ټیټ باغ سړی د دې ټوپلیمار خور چلی الماس نه په خدای کوي زما ترور چیړلې ده دا خو راته تا او چې چیړلې ده زما په ترور چونډارې لګولې دي او دې کته چونډارې پرې لګولې دي نو اخر ټیک ده چې دا ټوپلیمار دی باجمار دی خو عزت خو لري که نه ولې د ده خور او د ده ترور چیړله دلته به یې رپورټ لیکلی و که نه ځه رپورټ یې ولیکلو نو دا به څه کړي ګل باچا دې سره د پوډرو نیولی و او بیا دې پرېښو او ویې ده چې مالګه ده پرېږده سړي غریبانان دي چې ځي یاره ټیک ده ټیک ده ښه یې لکه ډېره مهرباني تارېدار صاحب الله دې د خپلو ټوپړو باجو خاوند کا تارېدار صاحب څه وخت زمونږ بالخانې ته راشه ایم داسې مجرا به درته وکړو داسې مجرا چې دا انډیا مجرې به د نه هېرې شي تارېدار صاحب ایم په خپله به درته سره د باجې داسې ټانګه ډان شو کړم داسې ټانګه ډان چې دا مخې سره به دې ته راکیو شي دا خیره دا څه بکواس کې ځی ډېره مهرباني ټول زلمي په شفارس کې پرېږده ما مهرباني جي زای کنا زای کنا تو پریمارو باجی مارو زای کنا زبل زمی لوبا کرما کا سا آدھا من خیر دی جی تاسو دی پا خبر بانی خپا نشی دی دی دا لوبا چاپی کئی کنا خیر دی جی اس کی اجازتی جی زبان اللہ شکی دی جی خدای مبخ جی اللہ میمان تا خیر دی جی السلام علیکم ربی سے Tumne pizeta comanda o fator só como eu lhe direi. E a cacheti, que ele pizeta foi tu primário pra bagi mano, olha. Não tá com o pachamano, olha o bacana. Mau alemã, olha, já está com o time só. Au, au, tá, olha, bom, não vai dar pra tu dar pra dar lá, flamá. ګلباچه ټینګ چې زه ستا ښځه یم خو زه دا نشم برداشت کولی چې زما په کور کې زما د ورور بې عزتي کېږي څه څه ته د خپل ورور شفارس کې او هغه هم زما په کور کې اوس زما له کوره زه په خپله درنه ځم ستاسو خیال دی چې نوره به زه دې کور کې پاتې شم راځه نوره چې ځو ګوربا په مخه دې ښه زه به ستې کور ته الماس راولم ویمه نه یو که نه ایله مې درنه بدماشان جوړ کړه د جامداد د ګلباچا مې دادا خپلو کې واچوله اوس به دواړه ښه په خویم زه خو وایم پلاره دا توپړی غږول پرېږدو راځه چې دواړه دا کار شروع کړو غلی شه بیوتو دا څنګه پرېږدو دا خو زموږ د پلار د نیکه قسم دی اول ورځو رحمت الله له چې دا جنت ترلاسه کړو وای مانه خو بیخی ریلو ریحانه تا میره ترور سره گپ لگوا وای چل تیرانه پا گپ گپ کیو نا تخته مون بغر کی سا؟ مگم تاسو دوارا دار چوی تاسو بیلو کل بیخمه چوی زی تاسو زی رازه دوار ریحانه وادی مرداده وادو وکل اکلو چکل ازده وادو قابل شد ده غم مکوا ما سر دیر رکم ده دا رکم دی خود استا نصیب کی زبا ده گل باچانه ده عوامو یو یو پیسا و باسم چکل خیرات تکینم کنا نو بیا بگور چیک دا خو گل باچاوز ده خسی ده یره نه نرازی یره تا یاد کم ازبا نرازم دا چره کیده ګلباچا سے پخیرا دی یرا عمر دی ډیر دی او موسی یاد کی خوسته ډیر زیات تعریف کولو ویل چې ګلباچا سے په ما ډیر زیات ګران دی ډیر زیات ګران دی خدای خبر چې څه جادو دی پکړې دی جادو ګر خدای خو زما خیال لې چې د خزی نه یریږي هغه خو می همیش همیش د پاره روح کولې او زه به ستا سره وایم بالکل بالکل وعدو به متاثر کړم
خپل ټول جیداد او بینک بیلنس په زما بونو کې اسې نه چې پرې مینه دې ما سره چې دا هر څه دي دا د خلکو دي خو زه به هم تا پسې لیکم زه به درنه لاړ شم تاسو خپلو کې ګپ لګوي السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم دې خو لاړ اوس به ته او زه د واده منصوبه جوړه کړو نو بیا مالا پنځلا کرو پیرا کا آغا خو ما دا دکان پا کاروبار کی لگولی دی نیشتا دیرا سر رکم چی سم خو خیا غو کئی زارا غزب خانا زویا پالوانا اما دوی خوالو پا حیانا پویگی دوی تا با اس بداو لگی چی زرک سامر دا زمکی دا پاسا گرزی دمرا دا زمکی تانا نا گرزی و اما پیسی را کوئی او کنا دا بیا څه خو یې مدا خیر خدای کنه یا لکه خدا چې راغلی راځه د دې غضب خان نه خلاص کا با والله قدر نه خلاص کی یا بنای لرا کوي او یا پنځلا کرو په با والله چې تاره ته زموره پاد باندې لیکم بیم خدای دې په دغه جب چالا کا چې دا زمانه مې پخلی رحمد آتا سو سخو بل جوڑ کلی ده ده خوده نیک بختو ده خوده نیک بختو ما خو پوی کئی کنا چه سچل شوه ده و سچل نده شوه زما ده زوینه پینزل اکه روپه اغشتی دی او ده غیر پا بدل که بس زما زوینه نیلا ور کئی ستا سخیال ده ربری کاکا والله هیچی ده ور کوبا دیر غیرتی زوان ده خود ما ده لور نیلی نمانی نه زبا دی پرتوغه اوڈه کی سره واده کومه زا خیر ده مور ده را سره لاره شی زما از مور نیشتا هل تا بالمال تا گمروگان تاری سسا زما مور با گمروگان تاری دادر موزی زم ده کونه یعنی داخت پیدا لما تو ما ربڑی کاکا دا نیلا مال را که مالا پا حق حلال نیکا خانو لکه ده نکان پس به حلاله گوگوشتو گوگوشتو زانته ودوم ودوم بس ٹیک ده خود دوی نمی خلاص کر بس ٹیک ده خلاصون دیتی و پخپل واده بگوره قایم او دائمی ای پاسا پاسا ماته به پاسا پاسا تاسو دواله بدا سی کارو کئی کنا چه دا نایلب پری دی وای دا نایله با بریگ ده پیسی مونگ ور کری ولی تا به پا مکتو که بوزیسا من باچا در پسی لگی دلی ده او وجنیم وجنیم ما ایسار کری ده ما ایسار کری ما تک ده ما نایله بریخوا نایله او زما بابی شوا کولی نایله بابی اوس تاسو دواره یعنی ربری کاکا او ترور بیبی کنا اوس تاسو دواره ما تا دا اوئی چه تاسو تا اغا خپل فیصله منظور دا او کنا ما تا منظور دا دا وقت سو خوری اے دا خوراک حساب کتاب پرک دا اوس دا دلور دا واده سوچ کوا څنګه چلو شو الماس خیر دی خدا چې ریحانه تر راغې بل د جیداد او د بل ټول کاغذ مې درا وختي افرین شاباش خو یو کار به وره کوي سټام پیپر به په مالی کوي اجنا چرتا ګړبړ د سرو کې ډېر ګړبړی بند دی وره دا سوچ مام کول واقعي چې ډېر ګړبړی بند دی ته فکر مکوا خون به کوئی کم خو چې یو ځل زما لاس ته په صحیح طریقه راشي تو بدا سی کار کو مزم چې د لا سٹم پیپر واخلم او بیا به خیر عدل ته را ولم ستا پوڑانی به ټول کاری ہے کو ته ستا پوڑا دی لګی او د سخت پر ستا پوڑا دی کی نو کی اجازه دی چې ور پسې ور شم د خیر او جی ور شم د خیر دا دی وا ما دې سامان دا ده مونږ دا په خپل باندې منایل پرې فولا هلو بیگم صاحب سلام علیکم سلام علیکم بیگم صاحب خبر خونی کنا گل با
باچا خاون خو د خیر سره الماس سره واده کوي. تاسو چې زما خبره خو واورئ کنه، ټول جایداد او بنگله د الماس په نامه کوي. نو زه درته دروغ وایم، زما مازغه خراب دي چې درته دروغ وایم. څه داسې کار وکړه چې دا د الماس مجره خانه نه ده، هلته ځان راورسو. بس ته راشه کنه، بس ورور ځان سره راولي او کوم داسې راځي ستا خوښه ده. ٹھیک شو ٹھیک شو، بس صحیح ده صحیح ده صحیح ده. السلام علیکم السلام علیکم. خانه تو؟ او السلام علیکم جی، زه خو ام تاسو ته درتلم جی، ام تاسو پسې در روانم جی. څنګه دی طبیعت هم ښه دی؟ بالکل بالکل. هسې چې دا یو تپوس مې درنه کولو جی، داسې ما اورېدلي دي چې تاسو ټول جایداد او بنگله چې کوم ده نو دا الماس په نامه کوئ. زه دومره بې وقوف نه یم، تا پسې راغلم خبره درته کړم. وایه کنه. شتان به په تا لیکم، هسې کاغذ ولیکه، هېڅ پکې مه لیکه. دوکه ورسره کوم دوکه؟ زما د زړه خبره دې وکړه، زه ورځم چې سټام پیپر راوړم. راځه چې ځو. ځو راځه چې ځو. ګل پاچا صاحب، ډېر قسمت دي، ډېر قسمت دي چې الماس سره دې واده وشي. الماس له خپل زړه سره چې ټول جایداد ورکوم. خان، دا ستا مینه ده، ستم پیپر په ریحان لیکي. بالکل بالکل، چې دې وې نو ریحان دی لیکي. جی جی. او ریحانا، دا ستم پیپر بابا لیکه نا، او زما ټول جایداد به دې پسې لیکي. هغې نه پس به بیا نکاو تړو. بالکل، دا خبره ډېره ښه خبره یې وکړه، صحیح خبره یې وکړه. ترورې، ستا نکاح چې وشي که نه، نو یو مسته مجره به کوو. بس غلی شه، ډېر تکړه یې ته مجرو. تاسو دا مجرې پرېږدئ، راځئ چې دا سټام پیپر لیکو. راځئ مبارکم شاه. الله دې وبخښي. ګل باچا، اخر دې نکاح وتړله کنه؟ خو وینه دې خرابه ده، څومره په حیات دې سره وخت تېرولو. خو ته زما قابل نه یې. ترورې ترورې، نکاح یې نه ده تړلې، دا خو یې ټول جایداد دې پسې ولیکلی و کنه؟ دغه یې کنه؟ خور بی بی، ټول جایداد ته لاړو، او دې به اوس ټول عمر دې عوام پسې دوبلی بازی غږوي. زه دومره بې وقوف نه یم، افسوس چې ته راغلې. اوس به درته رښتیا رښتیا وایم، تا الماس ته چا پلیږي نه، ځکه مې ورپسې هېڅ نه دي لیکلي. هېڅ دوکه بازا، ما ته پته وه چې ته به ما سره داسې کې. ټول جایداد مې درنه ولیکلو. ګوته دې مو لګوله او دسخت دې مو کو. ما ریحان پوی کړی. ریحانا، تا خو ما ته ترور ویلو، تا هر څه تا کو، آخر ولې؟ بالکل بالکل، ټول جایداد او بینک بیلنس مې ددنه ولیکلو، د ګوته مو لګوله او دسخت مو کو، خو د الماس دپاره نه، ستا دپاره. ځکه چې ته د ګل باچا ښځه یې، دا نه. څه دا دې څوک
تا مال دو کرا کا مالا او ما سرم دی دو کو کا ما سرا چپ چپل خبرون کئی مون در تا تو درو چن او لال چان را جم شویو لال چان دادا تروی اوه دادا میں تنن دسگی اوزا اوزا کی نخ پیدا پانا ماتوم جورا گورا گورا پیدا اوزا کنی پا دون را تون گو با دوا پا دون را تون گو با دوا چی داریک باری پنجاب تو را چوما اوزا اوزا تش بایا اوزا اوزا کانا اوزا کانا زا کانا مرا Zei te-a suprins cu proba de tot achemis. Aja, blara! O demă de te hlaschi! Ha, nu da, habara la! Bă, ce e pe te habara de hoșala că mă ce bia riștea o la rame? Da, ji, de dărugă mă zei în lenvi. Bia mi riștea avea el șurucă. Hădeucă. Da, li mă ftaie, mă. O, inșallah ta'ala, ca la cări heri, da, ji, că na. دا ځل به زه د ګلباچا په مقابله کې ودرېږم او انشاءالله ګټم به او په تقریر کې چې سم ووایم که نه نو په هغې باندې به عمل کوم بچی زما د تا نه همدغه توقع خو زما توقع دا ده که نه چې اول واده او بیا الیکشن په خپله به وویني
جانان سرق يا سريق نبي جانان خلفي یاو بول بالا دا دیو ګور کنه الیکشن می مو گچلو او چې کوم وعده ما عوام سره کړی دا کنه چې دا عوام مال به زو په عوام خرج کوم نو اوم داسې بکوم وعلیکم السلام ماته را سره نشته معاف کا کاکاو معاف کا دا ګل بچا سي دي چا هغه تر وګچلو او دی اوما غم دانه سه جور شوی دی دانه خوسم سارانه چرک جور شوی دی سریا چرک برانه نجوری هی چه عرص درانه ده خزی ده پاره واغشتو خانو اس من سه خدمتو کو بخده چیز درک می نلگی که زن سر ده نوکر کن نو دوا بدر دکو سوه منو دوا خود دیر مشکل ده که قبولشی چه خیر ده غریب سره ده زن سر نوکر کن بیا با دروغ نوی دی دروغ و خورانه زره غیره جوڑه کرده یو پل میم کار نکی پل دی کار کئی او کنکی خود دروغ بنوی ام اختیم پا دروغو در تا خلا می کگا نشی ویم که خلا دی کگا شو کنا نو دا خلا با در لز سمو ما ز ای دا سی یه